بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به ان شاء الله موږ په بل ټاپک باندې خبرې کوو د مین اینڈ هیز انوایرنمنت چپټر نه. د ټاپک نوم زموږ سره دی فلو اف انرژي اینڈ ایکوسیستم. فلو څه ته وایي؟ فلو بهیدو ته وایي. لکه اوبه چې په سیند کې بهیږي یا په لښتي کې یا په نلۍ کې چې کوم اوبه بهیږي دې ته موږ فلو وایو. د یو لیکوډ بهیدو ته موږ فلو وایو. انرژي موږ څه ته وایو؟ انرژي مشهور ټکی دی د کار کولو صلاحیت. ګوره چې چاته یو څه شي کار کوي، هر یک لیوینګ تھنګ که بیجانه شی دی، مطلب دلته کې اوس دا بلب لګېدل دی ماته، نو ټیک ټاک دی پسې شاته انرژي ده ځکه دا بلب کار کوي. په دنیا کې چې څه شی هم کار کوي هغه کار بغیر د انرژي نه نه کېږي. دا خو شو انرژي. او ایکوسیستم څه ته وایي؟ ایکوسیستم اصل کې د انوایرمنټ دویم نوم دی. یو خاص علاقه، په یو خاص علاقه کې ډیفرنٹ ارګانیزم لکه انسانان یا غواګانې، ګړي، بیزي، سپي، پیشوګان، ماشي، مچان، مچۍ، مطلب ډیفرنٹ انسیکټ دا په انوایرمنټ کې اوسېږي که نه. او د دغې جاندارو د یو بل سره انټریکشن، یو بل سره مطلب تعلق، او بیا د دې جاندارو د دې نان لیوینګ انوایرمنټ سره تعلق، دیس از کالډ ایکوسیستم. دا یو سپیسیفیک علاقه ده، ټوله دنیا کې دا یو سپیسیفیک علاقه ده. په دې سپیسیفیک علاقه کې خاص ځناور، خاص بوټي، خاص لیوینګ ارګانیزم دي او د دوی د دې نان لیوینګ انوایرمنټ سره تعلق لري. دې ته موږ ایکوسیستم وایو. نو د دې ټاپک مقصد دا دی، دوی دا وایي چې په یو ایکوسیستم کې مطلب انرژي بهیږي. دې ډیفینیشن ته وګورئ، د فلو اف انرژي تھرو لیوینګ ارګانیزم. دا پکې اصل ټکی دی. within an ecosystem، په یو ایکوسیستم کې د جاندارو کې به دا انرژي د یو جاندار نه بل ته وړي، او د بل نه به بل ته وړي، او د بل نه بل ته وړي. ښه جناب، دا خو موږ ته پته ولګېده دا چې یو ایکوسیستم دی. په یو ایکوسیستم کې به یو انرژي به د یو جاندار سره انرژي، هغه انرژي به د دې جاندار نه د بل جاندار ته لاړ شي، او بیا به دغه جاندار نه انرژي د بل جاندار ته لاړ شي، د دې بل نه بیا بل ته لاړ شي. نو دیس از کالډ فلو اف انرژي ود ان ایکوسیستم. اوس دا خبره د اولنی چې کوم جاندار دی، دې جاندار د انرژي د کوم ځای نه میلاوه ده، په دې باندې به زموږ اوس خبرې. نو ګوره زموږ سره په دې دنیا کې چې څومره کارونه لیوینګ تھنګ کوي یا نان لیوینګ تھنګ کوي، مطلب څومره چې انرژي دلته کې په دنیا کې یوز کېږي، د هغې مین سورس زموږ سره نور دی. کلیر؟ دغه د نور انرژي د لایټ په شکل کې، د رڼا په شکل کې دنیا ته راشي، او په دې دنیا کې ورته یو خصوصي کس ولاړ دی. هغه خصوصي کس دا انرژي ابزارب کړي، کیپچر کړي، او هغه کنورټ کړي، مطلب کیمیکل انرژي ده. هغه څنګه کیسه اوس ورته ګورئ. لکه بالفرض که دا زموږ سره انور دی، نو دې انور نه زموږ سره دا انرژي مطلب را روانه د لایټ په شکل کې، او چاته را روانه؟ دې بوټو ته را روانه. په دنیا کې واحد بوټي، شنه بوټي یا بعضې بکټیریا او الجی چې کومه ده، دوی خپل مطلب فوټوسنتھسس کولی شي او خپل خوراک په خپله تیارولی شي. نو دوی د نور د رڼا استعمالولی شي. ګوره ما چې کومه مطلب ګرین پلانټس ویل، ګرین پلانټس پلس الجی، ټیک ده، او د الجی نه علاوه مطلب سم بکټیریا. نو دا بعضې بکټیریا یا الجی یا ګرین پلانټ دوی مطلب فوټوسنتھسس کوي. نو د فوټوسنتھسس په ماده سره دوی د سن د لایټ چې کومه انرژي په لایټ کې ده، لایټ انرژي دا به دې یوز کولی شي. باقي داسې هېڅوک نشته چې د نور دا رڼا کنورټ کړي کیمیکل انرژي ته. واحد دغه درې کسان دي. لکه دوی سره کلوروفیل ده، دا کلوروفیل په ماده سره دوی فوټوسنتھسس کولی شي. نو دا کیمیکل دا لایټ انرژي دوی واړی کیمیکل انرژي ته. دا د نور دا کومه لایټ انرژي چې روانه ده، او دوی بوټو، شنو بوټو یا الجی یا سم بکټیریا دوی مطلب فوټوسنتھسس کوي، نو دوی ته موږ وایو پروډیوسر. د پروډیوسر معنا د پروډیوس مطلب پیدا کرنا، او پروډیوسر پیدا کرنے والا. لکه دا بوټي، دې بوټو ته موږ پروډیوسر وایو، یا د شنو بوټو ته یا د بکټیریا ته، د الجی ته موږ پروډیوسر وایو. پروډیوسر به ته ځکه وایو چې دوی خوراک تیاروي، یا مطلب دوی د لایټ انرژي کیمیکل انرژي ته اړولی شي. بهر حال دا زموږ سره پروډیوسر شو. نو دا چې کوم پروډیوسر دی، دې ته موږ بیا فرست ټراپک لیول ته میل شو. فرست اولنی، او ټراپک لیول سره په ټراپک لیول سره پوهېږئ. ګوره تاسو به د فوډ چین نوم اورېدلی، فوډ چین، ټیک ده. نو فوډ موږ خوراک ته وایو، چین موږ زنځیر ته وایو. د دې مطلب دا دی لکه فرض کړه دا زموږ څه بوټی دی، په دې بوټي کې د نور نه دا انرژي راغله، دې بوټي دا نور نه دا انرژي واخیسته، دې ابزار کړه، د دې په ماده سره دې بوټي ځان کې خوراک تیار کړو. نو دې فوډ چین کې دا زموږ څه اولنی کړی ده، ټیک ده. بیا دا بوټی نه دی، دا بوټی به چېرته یو هاربیورس یا غوا ګډه بیزه راځي، دا به خوري که زه لږ زه به ورته وایم چې دا کاو، ټیک ده، کاو دی. دې کاو یا دې غوا دا بوټی وخوړ، نو دا زموږ سره
مطلب کنزیومر دی. څه شی دی؟ کنزیومر دی. نو دا بله کړای شوه. دا غوا به چېرته بیا بل څوک راځي دا غوا به خوري که نه، دا بله کړای شوه. داسې دا بل ارګانیزم به راځي دا به خوري، دا بله کړای شوه. نو دا موږ فوډ چین دی. نو په دې فوډ چین کې د یو چین ته یا د بل چین ته یا دې ته موږ وایو ټرافیک لیول. ټرافیک لیول مطلب په فوډ چین کې چې کوم سټیپس دي، یو سټیپ دا دی، بل سټیپ دا دی، بل سټیپ دا دی، بل سټیپ دا دی. This is called traffic level. نو دلته کې دا پروډوسر چې کوم زموږ څه دي د موږ فرست ټرافیک لیول ویلو دا خبره ختم. دلته کې اوس چې دې بوټو زموږ څه کومه د نور د انرژي 100% تا واخیسته ده، ټیک ده، 100% انرژي دې بوټو ابزارب کړه. نو دلته کې به اوس مونږ خبره دا کوو اوس په فلو کېږي، ځکه دلته کې دا فرست ټرافیک لیول دی. د فلو خبره ده که نه، د نور نه انرژي بوټو ته راغله، د دې بوټو نه به اوس دا انرژي بل جاندار ته وبهیږي، د دې نه به بل ته، د دې نه بل ته، د دې نه بل ته. اوس ګورئ څنګه چل به کېږي. دلته کې ډفرنټ ارګانیزم دا بوټي خوړی شي، خو موږ د خپلې پوهې دپاره ګراس هاپر راغیستی دی چې مطلب په یو باندې پوه شو. نو دا ګراس هاپر راغی او دا بوټی یې وخوړ، ټیک ده. دا بوټی دې ګراس هاپر ملاح شنسه ته وایي، دا بوټی یې وخوړ. نو دې بوټي کې انرژي د نور نه راغله، هغه انرژي دې بوټي خصوصي انرژي د استعمال کړه. ګوره ټوټل انرژي دلته کې دې ګراس هاپر ته نه راوړي. دلته دا بوټي غټ شوی دی، د ریسپایریشن کړی دی، فوټوسینتھسس کړی دی، غټ شوی دی، د ډفرنټ کارونه کړي. او د هغه لپاره څه پکار انرژي به تر چا نه میلاو شوې ده، هغه ته نور انرژي مطلب خوراک جوړ کړی او دا خوراک کې مطلب انرژي وه. نو څه نه څه انرژي دې دوی استعمال کړه، چا دې بوټو په خپله ځان استعمال کړه، باقي انرژي پکې پرته ده، سیف پکې پرته ده. نو هغه انرژي دې ګراس هاپر دا بوټي وخوړ، نو هغه انرژي راغله دې ګراس هاپر ته. بهرحال ګراس هاپر ته دغه انرژي راغله. نو ګوره دلته کې 100% انرژي وه، نو دا 100% انرژي د ټوله نه راځي، دلته دې مطلب 30 یا 20 یا 30% انرژي دې دوی استعمال کړه، 30% به زه ولیکم. نو دې ګراس هاپر ته څومره انرژي راغله؟ 70% انرژي ترې راغله که نه، 70% انرژي دوی ته راغله. اوس دا ګراس هاپر مطلب وټیږي، دا هم ریسپایریشن کوي، کار به کوي، مختلف ډفرنټ کارونه دي ارګانیزمه کوي. او هغه کارونه ما تاسو اول ویل چې یو کار بغیر د انرژي نه کېږي. نو دا ګراس هاپر به غټیږي، مختلف کارونه به کوي، هغه کارونو له به دا د انرژي استعمالوي. نو دلته کې دا ګراس هاپر هم پټ شو. اوس دې ګراس هاپر کې پوره انرژي راغله، د نور نه بوټي ته، د بوټي نه ګراس هاپر ته راغله. اوس دلته کې یو فراغ دی سیزنخ، هغه سیزنخ راغله او دا ګراس هاپر یې وخوړ. نو دلته کې مطلب داسې چې کومه انرژي وه اوس په هغه که 100% کنسیډر کړي او که نه 70% کنسیډر کړي، هغه ستا مرضي ده. خو بهرحال دې کې چې کومه انرژي وه هغه 20% به زه چې دوی ته استعمال کړه، چا د ګراس هاپر، او 50% مطلب دې پراګ ته راغله، 50% دې پراګ ته راغله. داسې به دا سنیک دی، مار به راشي او دا پراګ به وخوري. نو د دې پراګ نه یا د دې چندخ نه دا باقي انرژي ده ته راغله. فراګ هم کارونه وکړو، انرژي یوټیلایز کړه، استعمال شوه، نو کمه شوه که نه، نو هغه باقي انرژي د جسم کې چې کومه پرته وه هغه ده ته راغله. بیا دا سنیک چې کومه دی دپسې ایګل راغی، ایګل دا سنیک وخوړ، نو دلته چې کومه انرژي 20% یا څومره پاتې ده هغه دې ایګل ته راغله. نو مطلب هغه انرژي فلو دې ته وایي. انرژي فلو ایکوسیسټم باندې تاسو پوه شوئ، اسانه خبره، دومره څه ګران پکې نشته دی. لکه دلته ګوره زموږ سره مین سورس اف انرژي دی سن. د سن انرژي دنیا ته راغله، یو واحد کسان دی پروډیوسر مطلب زموږ سره ګرین پلانټس، سم الجیز او سم بکټیریا، دوی فوټوسینتھسس کولی شي. نو دوی د نور د رڼا راکاږي او مطلب 100% دغه انرژي ځان نه دوی استعمال کړي. دوی ته دې انرژي استعمال کړي د فوټوسینتھسس په دوران کې دوی جوړوي مطلب ګلوکوز خوراک جوړوي. نو دغه خوراک په مدد سره دا بوټي ورو ورو غټېږي، پوه شي، ټیک ده. بوټي چې غټ شي نو دوی کې مطلب دا خوراک ورو ورو سټور کېږي. نو دوی بعضې انرژي د خپل ځان د کارونو دپاره استعمالوي او بعضې پکې ځان سره سټور کوي. نو ګراس هاپر راغی، دا بوټي وخوړ، د دې باقي انرژي دې ګراس هاپر ته راغله. بیا دا ګراس هاپر دا بوټي استعمالوي، انرژي دې ته راروانه. بیا دا غټ شو، دلته ښه پوره مطلب غټ جوړ شو او انرژي یې دنده ته راغله. فراګ دی، دی فراګ دا ګراس هاپر وخوړ. نو ګراس هاپر کوم څه انرژي یوټیلایز شوه، استعمال شوه، څه نه څه چې پاتې وه هغه فراګ ته راغله. بیا داسې دا سنیک، بیا د سنیک بیا داسې ایګل. نو په دې طریقه زموږ سره فلو اف انرژي ان ایکوسیسټم کې کېږي. ها اوس پکې دلته لږ وګورئ، دا بوټي چې زموږ څخه کوم وو دې ته مونږ پروډیوسر وایو او دا زموږ سره فرست ټرافیک لیول دی. ښه جناب. بیا دلته کې دا ګراس هاپر چې کومه دی، دا ګراس هاپر زموږ سره پرایمري کنزیومر دی. کنزیومر څه ته وایي؟ کنزیوم نو ہوتے کنزیوم خرچ ته وایي، او کنزیومر مطلب خرچ کرنے والا. نو دا ګراس هاپر زموږ سره پرایمري کنزیومر دا دی چې دا ګراس هاپر ځي او دا به دا پروډیوسر خوړلی شي، دا بوټي به دی خوړلی شي، دې ته مونږ پرایمري کنزیومر وایو.
نو دا پرایمري کنزیومر یا دا ګراسا پر ته بیا موږ سیکنډ ټراپیک لیول وایو. سیکنډ ټراپیک لیول فرست ټراپیک لیول زموږ سره دا بوټي د دنې انرژي دلته رااله او دا سیکنډ ټراپیک لیول شو، مطلب دا د پورټ چین دویم دغه شو کړای شو. ټیک ده. بیا دا فراګ راغی، فراګ مطلب ګراسا پر خور دا فراګ زموږ سره سیکنډري کنزیومر شو. سیکنډري کنزیومر څه ته وایي چې هغه لاړ شي او پرایمري کنزیومر اخري استعمال کی او دغه دی بیا موږ وایو تھرډ ټراپیک لیول. دا فراګ یا سیکنډري کنزیومر زموږ څه وګړي تھرډ ټراپیک لیول. ها دې پسې بیا زموږ سره ټرشري کنزیومر. ټرشري کنزیومر مطلب پورټ چین کې درې مچ کما کړای ده. ٹھیک ده. دا سنیک دی، سنیک څه چلو کو سنیک لاړو فراګي خو دا زموږ سره ټرشري کنزیومر دی او دې ته موږ فورث ټراپیک لیول وایو، مطلب دا زموږ سره د چین هغه سلورمه کړی د زنجیر سلورمه کړی شو. دلته بیا زموږ سره دا ایګل لګنه ایګل لاړو سنیک یو خو او دې ته موږ کوارټر کنزیومر وایو او مطلب کوارټر کنزیومر یا ایګل ته بیا موږ فیفث ټراپیک لیول وایو. دا زموږ سره هغه اخرنی مطلب کنزیومر دی. اوس دا خبره یاد ساتئ، دلته چې کومه دا انرژي وه دا انرژي د دې نه بوټو ته راغله، د دې بوټو نه دې پرایمري کنزیومر ته راغله، د پرایمري کنزیومر نه سیکنډري ته، سیکنډري د ټرشري، د ټرشري د کوارټر دې ته راغله. دا انرژي سپلو کوي که نه، نو دا یا ساتي انرژي چاته نه واپس کېږي. بس انرژي هلته کې نور کې الله پاک بېشماره پیدا کوي، راځي بوټ استعمالوي او خبره ختم، واپس کېږي نه. خو دلته کې چې په انوایرمنټ کې ستاسو څه دي د دې نور خبر مونږ نه کوو. ګوره دا نور چې کوم انرژي جوړوي هغه خو مطلب بېشماره انرژي کې هغه کې جوړېږي. داسې نه ده چې انرژي دلته راغله استعمال شوه او مطلب واپس شو دې نور ته به ولاړ شي، داسې نه ده. ګوره کومه انرژي د هغه جاندار مطلب ځان نه په مختلف کارونو کې استعمالي ختم شي او څه انرژي په هیټ د هیټ په شکل کې خارجي کې ختمېږي. نو دا انرژي مطلب زه تاسو یم لکه فرض کې یو سیند دی، یو سیند داسې ښکته روان دی، دا اوبه لاړې دا واپس چېرته په دې سیند کې واپس په باره نشي راتلی، دا روانې دي. دا زموږ یو فلو ده، د انرژي فلو ده، د نور نه بوټو ده، د بوټ نه مطلب داسې روانه ده. نو داسې نه چې ایګل ته راورسېده د ایګل نه مو واپس ځي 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 او واپس به نور ته راشي، دا داسې نشي کېدی. خو دلته دا یاد ساتي په انوایرمنټ کې چې کوم شی دا بوټی استعمالوي یا مطلب د اوبه استعمال کړه یا نایټروجن استعمال کړو یا مطلب کاربن ډای اکساید استعمال کړو یا د ځمکې نه مختلف منرل استعمال کړو، نو اب واپس کوي خو انرژي نه واپس کېږي. انرژي مطلب الله پاک بېشماره نعمت دی د نور، په دې نور کې مطلب روزانه تما کېږي او د هغې نه دغه انرژي جوړېږي، لایټ انرژي او هیټ انرژي دې جوړېږي. نو دلته کې مطلب انرژي موږ ته د لایټ انرژي نه میلاوېږي. دا لایټ انرژي راشي پروډیوسر کې کیمیکل انرژي ته واوړي او دا کیمیکل انرژي بیا فلو کوي د دې نه دته د ګراسهاپر نه فراګ ته، د فراګ نه سنیک ته، د سنیک نه ایګل ته واپس نشته. نو دا زموږ سره نننی ټاپک شو فلو اف انرژي ان ایکوسیستم. په یو ایکوسیستم کې د انرژي فلو څنګه کېږي. نو امید کوم تاسو به دې ټاپک پوه شئ. بیا به خیر په بل ټاپک کې ملاقات کوو. تھینک یو، الله حافظ.